د سیشن په ورځ نه وخت د کندهار لسګونو سیدونکو د پښتون ژغورنې د غورځنګ په ملاتړ لارین وکړ. لارین کوونکو پښتانه د لسیزو راهیسي د نه معلوم خو پلان سي به تاوتریخوالي قربانیان یاد کړه او له ملګرو ملتونو یې وغوښتل چې نور د پښتنو غږ واوري او له حقونو څخه دفاع وکړي. پښتانه نور د دې ظلمونه نشي زغملای. موږ په کلکه د پښتنو د حقوقو دفاع کوو، د ملګرو ملتونو د نړیوالو ادارو څخه، د ټولو سازمانونو او بنسټونو څخه په کلکه غوښتنه کوو چې نور د پښتنو وژنو ته د پای ټکی کښېږدي، د پښتنو حقوق ورکړي. موږ پر هغه پښتنو باندې چې د پښتانه مشرتوب کوي موږ یو اواز پور کوو چې زموږ اواز در دنیا در ملل متحد پورې ورسوي او در دنیا در سازمانو پورې ورسوي چې موږ پښتانه دهشتګر نه یو. موږ پښتانه یو آزاد خلک یو، امن پسند خلک یو. موږ په تمامه دنیا کې امن غواړو. لارین کوونکو همدار از بلوچستان کې د پاکستانی پولیسو لخوا د پښتون ژغورنې غورځنګ د یو مشر ارمان لوړی وژل کېدل هم وغندل او هغه د پښتنو د ځنځیري وژنو کړي یاد کړه. لارین کوونکو د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین په ملاتړ شعارونه ورکړه او د ارمان لوړی د قاتلونو د مجازات غوښتنه یې وکړه. د پاکستان ایس آی او روسیان چې په جې نه خوشحاله کېږي، انګریزان چې په جې نه خوشحاله کېږي چې یو ارمان موږ د مابین زه یوړی ټوله پښتانه ولاړه د ټولو زړونه وختله، نه د دوی پلار د چا زړونه ورکښلی سي نه یې ورسته کولی سي. دا ټول افغانان سره یو جي په انچپاک چې موږ به ټوله په لر او بر پښتونخوا کې ټوله په انچپاک سره راولاړیږو او خپل اواز به اوچتوو، در ټولو نړیوالو بې رسوو. موږ ټوله پښتانه سره ولاړ په اړه دغه د وړانګې خور سره اوږه په اوږه درېږي. یوازې د دې ارمان لوڼی خور نه وه، دا د ټوله پښتانه خور ده. د هغې خور پر بغل ولاړ یو د پښتانه په سیاست باندې. موږ د پاکستان د فوج یا د پاکستان د فوج د مشر د دې دمکۍ یا مثال چې منظور پښتون ته ورکړي دا موږ د زغمل نه دي مشته. د یادولو وړ ده چې د دوشنبې په ورځ د کندهار اوسېدونکو په ورته توګه د ارمان لوڼی د وژل کېدو په غبرګون کې اعتراض او د پښتون ژغورنې غورځنګ د دغه وجل سوي غړي غیابانه جنازه وکړه. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي وایي د دوی یو ملګري ارمان لوڼی پولیسو د فبرورۍ په دوهمه نیټه په بلوچستان کې په وهلو کې وژلی دی.